السلام عليكم. يا تباكا مور ده كده مور كده بص اور خيبتين بيت انا واسه شبك واسكم شبك زرزه بدر جاي راغلي بص دي مال تدل تخو كده كچاو خل کو تاسو ما خول په غور ورک چې بدر جا ته چراشا ولې دا بدر جا دومره ولا سپګرا چې تاسو غونډه خل کو لوي دي بس لك يا قلت له تپوسانو کا مطلب دې څه دی؟ بیا وره هغه د پښتون یو مطلب لې چې پښتون په پښتو کې پاتې راشي نو چک په چک او سوک په سوک هغه چپ ټو بیا دې وره ټو کا تاسو ما کې مزه ولا خبره انا بیا وره بیا غوې مطلب مې وره وی چې د کمی بلال نه خلاصيږي نو وی غاړه غټه ورځه اند رت دې خبر باندې نه پويګم زه ته مې راغلي عزت کوم مم سیاستو نکو پکلار کینا کو ته پختونی کنا نو راځه چې مخامخ یو بل تو درګو او وې ډزو نه اډر کا مکو اډر کا اوستل دا پر پپر لا کنو چې ولا ولا راځه کینا چې اوس کا رو ته خو د سیاست کو جنگ نکو کنه یو خبر مې ورا کوم رد دو کما سره وکړه او بس پاتې شوم نو په دې خو برانه به دې اجري ته ناراضي زار کا کوم کو پسیا ست دا سینا چې دازو په مخه لري ښه ٹھیک شو ده السلام علیکم په مخه لري ښه په مخه لري ښه دا ما ته وې تا چې دا لا وزل لا خبره لري خو خو دې نه نه تا نه دا په لګو ګور مون پسیا ست چې سید خرڅ کو او به سی وای چې ته خو بیا زنیما یو بتی یو بزیر مو فرانس ته وځي یو خبره دا کوم وخت چې سر د خرص د نو ملک نه نو په خوده باور کا ته دې مخ نه دې کم دین هم وخت وخت په تو چیږي نو او چی ګم بنا شپه ورځ به منډه وای خو کړې او ټول ته وګړي چا ته خو چا ته مو چا ته رو نو اوس په خانه خاط خاص کوم غوړ به شم کنه ته از کال راته کې ګم چې به ته شپه شپه په تا په دې چا ته په دې کول به شم غلی سنجه راغلی سنجه خو کاش سویل شم وای ما ته خاطر وین نن سبا خو ارسه د بدل دی کله چا جنازی لاله خو چې سبا مرشي نو راب شي دلا اوس ګورین په دې کلی کې مرشي وی دی که زمانہ نو بیا خلک وی قرت لین خراب خزدا او ته چا د کوټه حالات نو خلک څه خبري چې په دې کور کې ستیریږي او ټول اور خو می ام اغه اندرور په دې کور کې جوړ کړی دی خو سو کما سویری نشم بس په دې خله باندې بغټه کیدا ما اے قرت لین خوري خبر اورا ولې د ما مرور څه چل دی اگر گو خری خاون دی ندی دا جمال تر لورتا ولاڑی او ستر گروزی وته وی بند باندرا ولی بن کور د باندر وانی داس به و خدا یو دوم شما اوس دا جمال تر لور تخ پی وانی دی کور د باندر وانی لاله شو غم او کا ها زوین چیز سنگ د تر روټه کی دم دی ما تو چ پتی روټه کی مال کی زیات کړی دا پدی کی سوډر زیات کی دارا باندرا پاس بل خزر اولی خو زمن د دق وخ شما او دی جمال تر پاس خو سر زم چر دی سر نه راکما سفر وکا مې ګوهریا چې شیشه کې درته وګورم نو سم د پښتو د پینمنو هیرو ښکاري خو چې نصیب ته وګورم کنه نو دومره ذلیل او دومره سپیرې چې زه بر دې بدرنګ ښځې نه کله خلاصېږم چې د جمال تر لوبې راولم کنه نو دې ته بخپل اوقات زوخیم دا اوقات په تما ته خیو صبر وکا زبستا خوښه شمع اوس پورې هما تاسو ته د آیا عزت ژوند تیرو خو چې خبره دې بي عزت تراله نو قسم مې په خدای چې دا وختره نه په موټو موټو واسما تا ته هما دی پر موس کیوی چې د سړی لور جوړا شا خو ته خو خزنه را نه په زخرو باندې بیری ته نه ډز نه یریږي خو چې دې ته دوې کنه چې بل بندان باندې راولم کنه نو په دې ور لګي دا خو زوس کوما سټور مرخ وتا ته بدرنګ ناس نیم دار مان خو بستا پورشي خو صرف او صرف زما د مرګ نه پس زما په ژوندونی
تا دا ارمان شرم نشي پورا کی دی زما پا جواندون خود تا کپنا غستے شی خوب اما باندی بلا پن نشی راوستی ستا پا دی ڈائلاغونو بانزی نیا ریگم در تم نے چکم خبر اوکڑا نین شلا دوم را وقت نوار کم دید بدر روزو کی گورا چیز تا بانی بن راوالم او کنا او بیاغ رو کی گا کو دلتا بیار آغی غلام جوڑی گی خود ٹکتا او کو نتوائی چیز با امدک اشان دو وکیلیم کنا نو نئی غبا کورتا زی دا تا چی تا کمی جنے سوچ کو او تا کمی جنے وکالت کے او ما تا کمی جنے غلام کے نو آغ جنے وشو گورا داغی پس سیمو کی مالوش پراتی دی او اشتا او صرف او صرف نم برس تا دی تا خود اید سر خلاس کے دار سوکر دا خود تمہارا گھر دشمنیو کتا او دا خوب الگ ساتھ گورم چو سر بسی پولیس ہم راشی تا تا خبت دا چه زما د یو وخت د لاندې پوره سل مکر پرات دي او اوس پس دې خلکو ته خیمه چې کم خلی سره خاون بد سلوک کوي او په کوه ته زړه اندرور د انسانیت په نظر نه ګوري نو هغه ښځه بیا د خپل سره ودانګي ښه داسې کار ښځې بالکل اوس زه بل اړ واده کوم نه او که پولیس سره نو ته به وایې چې دا جرم ما کړی دی پلیز ما ته ساته ستا به ډېره مهرباني زه ما څه کار دی چې زه جرم قبول کړم دا به اوس ته قبلې جرم ما وکړو او پاکې به ته ای قرتلې بیا هم درته بخیر ته صرف په ځان باندې دا راوړوه چې ته څه یې زرې منم کنه او بل واده هم بیا نه کوم خو صرف ته ښه وکړه نه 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 که بل واده کې وکړه نه بس ما در له پرېدن وکړه او بل واده ځان لسته په خپله کوه وزم چا خور پسې چې څه چل لرو صبر وکړه تو غریا تا ته جوړیدا پته نشته چې زمانو قرتو لیندي او ما ته خلک لري مې نسوي قرت چې ټول عمر اوس په جیل کې ناست او دالونه خورا اوس داسې چل کومه چې چته پورته یم چې دغه ملک پسې یا چا پس ورشي چې را خبره را خلکې دا به کوم څه مهلمانه امی با اورا ایلی نما او حنا آنی او حنا ایلی ما ای چا با کور دا جمالو تو رو یاد او انا نا ترشتی آوه يا يا مني ولا انا اعرف لرغم من ولد او ولا ما هنا نحن انوي وشانوي ما هو وانا ما انا حسين ما خذونا سي خذونا ويرو اللي مشركونا بات هذاك هو ده ما ده سوي ما هو ده دامو شي خذ خير ده طول ما صدق غف زانا وانا وتا الزامو بيز بيشو ده ما كار بيشو نكم بلوا ما انوي نحن نيوي لا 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 هل ما انا مراني او لا لا هنا نول ما انا هنا نول انا لا ما ايه نول لا نا نو لکه تا تی ما سر گوتو کلا خان بیا دا ما نومم گو خری دی او دا بدباشه پا دا میدان کی می بیا نوم بدروجا خان دی آغا بدروجا خانی جو نخفی ادرو بایی سا من نا می بیا با خوب منگا دورا دا سر کان نری کل کل می دیماغ کارون که دزم کوما هر وقت خفی ندرو خوی دا خو مشاران ہوئی چه کم نیکی مطلب داره بانی سخت ترالی یا گیر شنو تیخت چیرا دا نیمه با دیگا زکر گناه را پتیر نو اوسم کنه غو خور پس ورته مخ چې دا خبره یا تا وکړه نو بس بیا خو خبره ټیک شو ما ولا لان هني غو شو هنا هني لي ارنامو نو اوس اور انا نا نو نه غني ما خنه نه غنا یا مرو نه نه غني نو کې هوري نو ما و سره نه کو اندري نه ما ما و دې انا وال به معلومو نو جنا هنګ انا مخنه را اوخه څه چې تا بل د دوه خوشاله زيري راکړه زه تا ډاکټر له بوزم ستا پر اسپېمو کې چې کوم غوخه پرته راکنه دا خون خونې خون خونې لګي نو دې مسلې نه دي خلکوم څنګه راکړه په دې به هونه حل نه راځي یاره په دې باندې خو کوم څه 50 په دې زره خو راځي ته نو خو نه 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 را او نه ما نه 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 ما ارمي نه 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 نو خو دې را سوګري په د خورې کې ځم چې ته ټیک شي خو له خبرې کې نو سبا برته نو کوي ملو شدي وجه خو را تعلیم دې کړی او څوک په نه کوي کې دالي وی راځي په خبرو مونږ پیګو نه نه اه من نو نه او نه مې نه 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 ما ته معلومه نه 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 نو خزا به داسې کار ته دغه شان خي خزا زه ته ورځم زه کور ته ورځم اوس په زه خوښم ها ما معلومه مله نه مې نه خو هي نه وي مدرنګ نه مدرنګ نه نه اسی هنا زه ما خو دې سړی تا شل پیریو وي چې سمشا سمشا خو دې اړو د انسانيت په لار تلینو صبر وکا داسې کار مې له وکړو چې زه ضمانت تکوا او زبر دې خوښه شمه زه
مانم قرط لندي او ما تخل كدير من نوي قلت لا تاتا خرج دير من نوي ترت زستاب خبر دوكاشم استاذ مطلب چديو بدي كلي كي مشاران بس اوغرزي چ خزم ملي كدير ما نري كدير او پولیس اس ما پس پولیس ويري او مار زمانه تو كه ستاتا مطلب چدي بزو شرمو ما وين سما دا مطلب نو دا ما تا سرا اسي چال كو ودي من زما چال خانو بي زما چال بموسو غوري مان د جمال ترول لور سره خبره کړی رو ان شاء الله تعالی داسه پهلوان خزم وبي چې پتا باندې بروزانه لکه د فوټبال داسه داسه ټوپونه بدل کړو ها وې مې سړیا تا چې په کم سکول کې سبق ویلې دي دا اخ سکول پرنسپل زه پاتې شوم زه ما په ژوندونه خو استاد دې مو ادار مان نشي پوره کړی او چې تاسو زس پین کپن واغوندم نو بیا بیا له خبره ده ها ته چې زما د سکول پرنسپل پاتې شوی کنه نو ته ما ته دوه ستاپ لا خو د سکول مخ ته نری تیر شي غره مشرانو خو به شاته هم نری تیر شي نو ته څنګه ما پرنسپل شوی بس دا خو د خلکو د پلارانو قسمت کینی اولو یانه راغټ شي یې سامان راغټ شي نو پتا څه کوسته کینی چې خانان وته سلامونه کوي په خلار کې دی خزه کو ته ډیر ځان چالاکه کې نه خو درته مې ویلی بن بر باندې راولم او تا ته بز پاغه ورځ بیا تا ته په پتو لګی چې لکه څنګه سانډا چې نوارې کې په پوزه کې ورک خلک هغه پیغام واچي تا له بز دغه نه کې په دې سپې مو کې چوم ښا وین تر ته دا خبر وکا چې نور د کم سیټ راخی جی نور دا نور خاتنه دا نور خاتنه وین ک نور د دې سیټ نمبر وخی جی کنه خو بیا هم تاله سو بل خزانه در کوي آی په قدار کې نه چې قیامت راځي رو دی لخه نور راخی جی کنه نو زه قیامت پر ورځې نه ساره کوم دون جون زمام نشته واستام نشته ان شاء الله دی ورځ بکه ګوره او د دې نور خاطر م نور روخی جو چې ستر کې څنګه دا سو غړې نو تا دا به ان شاء الله زما په پهلوان خزه ولا وین تاله چې سو پور در کوي نو په خپل لاس یې بل کوي ولنا دا ول تا خو نه پرسنالټی شته خیر کدی اسی پدی غټو بختو دو کتی خیس سمی نشی او نخی خانو رستا چی در درو رو دور خمگیری پشان تا باسی مخلی ولی ری نو پتا دو کتی دادا ما خورا او زو نو پا ما بخلق نو ما خو بیام رزا سالی ما خزی شلو او سالی یو نا سالی تخوی اسی من بیام زما ما نکنا یاد دیشی تو چی زما رشتی لراتلی نو پخ پورا تا پروتی نوی پخ پو خوصا پروزا مو پلارا نیم پروتی زه دومره کمینم کنه دون زیدې لکه ما چې سرته مې خپل زد نیر سورې کنه نو زمانو مم ګوخره نه ریخه او د بدمعشه په میدان کې بیا زمانو بدروجا دی او د بدروجا چې کنه شکل بدل کی کنه نو ډېر ډېر فزوانان هم تیریږي خا هم ټول عمر ته باجو دکړې والی دي زه د ډېر خپي جرم زکه چې زباب نیړي بار خلکو ته پته نه لګي زما خور ته پته رستا مور چې واغه دما وا تاغه د ډیمی لوري دا زکه خدا کچا دا ته چته وادله راغلی په کور کې جن کې دا میک اپ نه کیو دا سخکاری لکه دا نه تګلې زړه بيزو زما نن چې زما مور دما وا خود تاسو خلکو سره د ډمی لور چلیږي چې په یو ګتم ګټي خدا سخار دی زه ورزم کنه او ان شاء الله زه تیاری جوړو مو کی دي شي چې درازم واپس کور نن ځان ثاني بخزه روستي خا صبر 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 زکه فلا سلور را باندې وکا زستانه یری غم نه او کما خزه دی مرا وسته کنه نو پدی مره ول زو کوم او سرست دی زما کی تخته کو اخو ما ته پته را چې نه خزه ونه غ نرخزي زکه د خو خدا خبر نه هما ته سنرخزي کار خدای ری بیا کو باتي دره ما نو هتا شنو ورتي ناستو تا ته خپته چې زمانو اورتولین اورپی اورت صبر صبر دا هغه وخت زه انتظار کوم چې په کمر وزبا ستا هغه بد نصیب خزه دی کور ترازی دا قلت په تخپل ځل په ټیم خي خدای پاک بیا سار شو ملي سار کی جی بنا او ټول مر بش پوي دا سړي دا دا تا نه ځنه سجول کړی دی بلې بیوٹی پارلر ته تلم الحمدللہ ځان می تیار کړ ورس چلې اے په شرم نو شرمېږي الله دې تو شرمې ته جوړ ډوله تخېږي وای ته ولې ته نه کې جما ځان می تیار کې اور دا میک اپونه به ته کې اسم ویم قسم می کپ کپ د شپاره سو کالی جنې ما تو خو د 72 سال بابا کاری ویم قسم د تکد شپاره سو کالی کنا نه الحمدللہ زم سره چانه کما نه ما زمام سه دونو عمر مری اس پیری ستاره د خو ما میک اپ نه شو کولی چې به میک اپ کو را ته بریو کتل پستر کو به غلون کی رو خاطر ویم میک اپ کولی جنې کې کوي او بیا خاص خو په میک اپ نه جوړیږي نو ولې پته جوړیږي پدې نه کې کته سي نخکارو ګورا ته وی جوړتا غلم کې چاته نظر ما کې د پاره جوړا کې ودرې تا هم تر څو پم پم کړی په میک اپ کنه ته دا میک اپ مکوا د پاکستان نقشه په مخ پرته ده او ویم شکر زه خشتې ما او بیا چې میک اپ وکما نو ته یاره ما دوری خکاره ما نه تا پر ډېر وخت څو نه زوس خبر شم کنه ما خو بیوټی پارلر پر هو دا مال سمې کا پاتیو هغه ما ته وی دا ولی میک اپ مې نه ما ته وی ما یې زما د ما سره خاص کار دی تما ته دی وای کنه څه خبره تا کوم وای بیا ګرل سره وړي دي د جمالو دی لور پاسه ته شته شي به
دا شمالو لو پس بس کی گمنا چې دا پاس درا باندې رور بند راخیږي ویم دقه دا خو لزه ما پړو پخلو شو هم دقه بر باندې راول می دوم رغټه کټرا او دا سی پګوت باندې وګړې ها ویم ته چې ما په هغه پګوت غړې کنا نو چې هغه میړې په بار بلکونه کې پردوجی نه کو سره ګرځي نو ته هغه لاله شې کور دی باچی دل تر هغه تر کمې پته پدې کوه الحمدلله په سعودي کې ناشته لس عمرې وکړې دری اجونه وکړه استا غوته بغیرت انسان نه چې پردو خوځو پڅ بغرزی ها وې ما ته پته ده هغه ډیر نیک انسان دی خو 24 غنټې ځان دم دا دعا کوي او تا دم دا دعا کوي تا دا دعا کوي چې خو دې نه چتا زړه هغه نه کوي او هغه ځان ته دا دعا کوي چې خو دې ما را دې سپيري خزينه خلاص کی هم زما رور کوم د شپې را پاسي تعجب کی چې خدای دې ګن نه مخلاص کی او پته نشته سر نه کې جوړ شي او خلاصي دی نه نه وین دا خو ستارو په مخامخ داسې دی دا خو چې کله کمرې ته مال راشي وین مینتونه راته کوي چې دا خو زه تا سره د خور په مخ کې داسې جګړه کوم نوره مې خوښ وخې ما ترې پته لګي کنه کوټګره جادوګره ښځې خو سخت تعویز ورښکته کي او بیا په خپله ژبه باندې راواړې یا خورې جادوګره ښځه خو ته چې قراقور بابا دې زما کمیس وړو چې وګوره په دې چاسر کړي وي په کور کې راته ازګي لوستې دي نو دغه قراقور له خو زه تا سره یو ځای تللی وم کنه همدغه ځای خو تا ماته خولې دي چې تا وی چې رور مې راسره جګړې کوي او په خولې پړه مې نه دي نو چې سخت یې راوړو او پای کې وته اوبه ته ماته پته نه لګي هغه ښځه کنه قراقور بابا له خو زه تا بوتنې وم ولې ستا د نکاح پلار قراقور بابا نه اوسو الله دې نکي زما د نکاح پلار داسې سړی و کنه چې هغه جرګو دی الله دې بلې جون ورکي په قراقور بابا سکم هغه خو ته ایمان راوړو خو بس پریده دا خبر استا مورم څخه زنه او په جالي کاربن باندې خلک دوک کلاو نه هغه ته جالي کاربن خلک دوک کلاو تا پدې میک اپ دوک کلاو او تا زیو نه نیو الحمدلله د چا د نظرم خران علی وای ان پرتو ز پتا اوس کوما شکر زما خو کور باندې اوی سړی می ماته معلوم دی چاله سوچر کم نور پیخه ز بوله سو دا به تو دی نه کنه تر جمالو زور زرا ول په دې میدان کې ګرځي دا زب مکه دربې کنه تا ته بیا پته ولګي وین د جمالو غنور مالی د کیل په خلاره تر دې خلی ته ګوره ته مه جوړ لوټه چاپس چالو شلو لري دا تا هم دا څه نه دا که څنګه دوی نه چیو سیټ فروزی انوار بي جاړ شي ما سره باس مکوا سپيري چې پتا مې نظر لګي ټول رد نه بیا خرابې رکیګا سپيري خوتي چې پتا زما نظر ولګيو نیم خام مخا پر وس کرا د مصیبت راځيو ها تو ګوره تیار ده روز تر روز د پرتګال ټکی جوړیږي ما ته خبرې کی